بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو کې موږ زده کوو چې موږ به خپل امیجز باندې چې دی بلیک اینڈ وایټ افیکټ چې دی څنګه اپلای کوو. مطلب تاسو چې کوم کلرفول امیجز دي هغه به موږ بلیک اینڈ وایټ ته چې دی څنګه کنورټ کوو. نو لاولنۍ طریقه زموږ سره سمپل ده. تاسو به سمپل راشئ، امیج ته به تاسو راشئ په ټاپ مینیو کې، او دې نه په سیکنډ نمبر باندې کوم ایډجسټمنټ آپشن دی دې ته به تاسو راشئ، او په دې کې لاندې که تاسو وګورئ دلته زموږ سره یو آپشن ورکړی دی بلیک اینڈ وایټ. په دې باندې به کلیک واخلئ تاسو. نو د دې سره به تاسو کوم امیج چې دی هغه بلیک اینڈ وایټ ته چې دی کنورټ شي. بیا سایډ ته چې کوم تاسو سره دا کلر ښکاري نو دا پروو کوي چې تاسو دا کلر چې دی دا موږ ته دا شو کوي چې دا کم کلر دی تاسو په دې امیج کې دا تاسو څومره ډارک او څومره چې دی لایټ تاسو په کار دی. نو د دې نه بیا چې تاسو ته په خپل باندې پته لګي چې تاسو کله دا کلر ایڈجسټ کوئ په خپل باندې. نو دې سره بس تاسو چې کم کلر دلته میچ کیږي نو هغه تاسو سره ډارک ان وایټ چې دی سایډ ته بوځي نو هغه په خپل باندې به ایڈجسټ کیږي. نو یو دا طریقه په کوم باندې چې تاسو خپل امیج چې دی هغه بلیک اینڈ وایټ ته چې دی هغه کنورټ کولی شئ. دویمه چې کوم طریقه ده زموږ سره نو هغه د شارټ کټ کیز په تھرو باندې ده. که تاسو سمپل کنټرول شفټ آلټ او بی چې دی په خپل کیبورډ کې ټایپ کوي نو په دې سره هم تاسو دا آپشن چې دی ډایرکټ اپلای کیږي تاسو په امیج د بره باندې. نو دې سره به هم چې دی تاسو کلرفول امیج چې دی هغه بلیک اینڈ وایټ ته کنورټ شي. نیکسټ چې کومه لاست طریقه ده هغه زموږ سره په لیر پینل کې دننه ده. سمپل چې تاسو راشئ دلته خپل لیر پینل راوباسئ دلته، او دلته لاندې راشئ دلته ایڈجسټمنټ باندې کلیک والئ، او د دې نه پس تاسو راشئ لاندې بلیک اینڈ وایټ آپشن دلته هم موږ سره ورکلی دی. په دې باندې تاسو کلیک والئ نو په دې باندې هم تاسو دغه بلیک اینڈ وایټ افیکټ چې دی په خپل امیجز باندې اپلای کولی شئ. تاسو بیفور افټر چې دی هغه کتلی شئ. نو په دې طریقه باندې تاسو کوم امیجز چې دي هغه تاسو بلیک اینڈ وایټ ته کنورټ کولی شئ.